نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم العلماء ورثة الأنبياء او كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم انتہائی واجب القدر معزز علماء کرام مشایخ امت لوی اکابرین پر سٹیج تشریف فرما دی زمنگ استاذ رټولو سر دا اکابرینو او د زمنگ استاذ رټولو مشرانو انتہائی منگو تاسو شکریہ ادا کول منگو تاسو لفکار دی زر خپل پیر خپل استاد محترم زما دیر قابل قدر معزز مشر استاد العلماء فیر طریقت رہبر شریعت مست خداداد مرد قلندر حضرت مولانا مفتی گوہر علی شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ انتہائی مشکور ما چھ اغی زما غندی او طالب علم تہم دلتا دراتک دپارا پخپل ٹیلیفون اوکو او ما تے حکم کو چھ انشاءاللہ تاسو برازیں زد اغی انتہائی مشکور ما زاغ مرگرو تمویم باز خلقی او خبر کئی زمائی عزت مندو چیرا مکابر او مشران دا باز مرگرو نچکم دے لاس اخلی الحمدللہ مونگ دا اکابر دا خپل اکابر په نقش قدم باندې روان یو زمنگ اکابر زمنگ مشران زمنگ پسر لاس دی نن زما عزت مندو زدا حقی انتہائی مشکور ما چه زما غند طالب علم تدل تدراتک دپارا پذات خود وینا او فرمائلا الحمدللہ دا زمنگ استاسو اکابرین دی عزت مندو مسلمانانو وقت انتہائی مختصر دیں زبا صرف یوسو خبر استاس اڑان دے عرض کم زما عزت مندو منگا استاسو چکم اکابرین دی اکابرو چی منگا استاسو تکم درس را کردے دے آغا درس پا منگا استاسو خپل زما عزت مندو مخی تک دو دو استازان نزدکڑے سبق پا مخی تک دو آغا سبق پا ما اتا تمامی دنیا ترسو زما استا اکابر زما عزت مندو علماء دیوبند دی دغا علماء دیوبند کم علماء دیوبند چی دا انگریز پسترگو کسترگی ورکڑے وے آغا اکابر علماء زمائی عزت مندو چاگا شیخ الہند رحمہ اللہ دے قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ دے محمود زمائی عزت مندو حسین احمد مدنی رحمہ اللہ دے زما اکابر علماء دیوبند دغا علماء دیوبند چی ماوتا تکم درس را کڑے دارلوم دیوبند بنیاد چی پکم نظریہ باندی خود لشوے نن ماوتا تا دا استازان پسر باندی لاس دی ماوتا باندی اعتماد کی پکاردارا چی ماوتا دا دی اخپلو اکابرو دا دی اخپلو اسلافو پنقش قدم باندی روان شو زما دا اکابر سینہ کلا ہوا زما دا مشایخ سینہ کلا ہوا زما اکابر علماء دیوبند زما عزت مندو دا نظریات پابند خلقو دا عقائد پابند خلقو اگوی دا باطل پسترگو کسترگے ورکولے کو باطل دا انگریز پشکل کے راغلے قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ میدان تر ہوتے کو باطل زما عزت مندو سیاسی میدان تر آگلے مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ میدان کے ولار دے کو باطل انگریز راغلے دے زما عزت مندو مخیطہ حسین احمد مدنی ولار دے کو باطل انگریز راغلے دے زما عزت مندو مخیطہ شیخ الہند رحمہ اللہ ولار دے کو باطل زما عزت مندو چرتا پا قرآن باندے عملہ کردہ شمس الحق حقانی رحمت اللہ علیہ میدان تر آگلے کو زما عزت مندو باطل دا غلام مرزا قادیانی پخشکل کی راغلے دے عطا اللہ شاہ بہاری رحمت اللہ علیہ دا علماء دیوبند بچے میدان کے ولار دے کو باطل عدالت تتلے دے زما عزت مندو شانور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ میدان کے ولار دے کو باطل زما عزت مندو راغلے دے اگا خلقو زما عزت مندو نظریات اور پا قائدو باندے حملہ کولا غلام غوث حضاوی رحمت اللہ علیہ میدان کے ولار دے دغا کامبرو بے قربانے ورکڑی دی اگا قربانے زما عزت مندو ماوتا تمخیتا موجود دی دماوتا چھ تاریخ اگورو مادخ پر اکابر تاریخ مطالعہ کو ومی قتل زما عزت مندو زما دا اکابرو پا تاریخ کے زما اکابر پا انہوں کے زرن شوی دی داما تخکارشو ماو قتل زما اکابر پسکروٹا چولی شوی دی زما دا اکابر دا سروننا سیری جوڑی شوی دی دا چاندی چوک نوالا دلی قلاب پوری زما دا اکابر دا سروننا سیری جوڑی شوی دی ما تخپلو اکابر درس را کرے دے زما شیخ زما عزت مندو شیخ و مربی شیخ سمی الحق صاحب رحمت اللہ علیہ دا تیو کال نزیت عمر کے خپل بدن باندے چاڑے برداشت کر لے پسینے چاڑے برداشت کر لے پچہرے چاڑے برداشت کر لے لیکن موتا تے پتک تک
یو سبق راکو زما بچو روحانی اولادا یاد ساتا ما باطل تسر ٹٹ نکو ما پسینہ گزار اخڑو ما پا چہرہ گزار اخڑو زما پٹکے علوے تا ما خپل سینہ زخمی کرلا ما خپل جام دا شہادت نوش کو لیکن یاد ساتا ما تاسو تا درس کی چکم دیر بغیرتی درد پری نخو دو ما تاسو سرون اوچت کری دی دا پیو کالنا زید عمر کے ما پشا گزار انخوڑو ما پسینہ گزار خوڑلے ما پا مخ گزار خوڑلے ما دا خپلا کابیرو نقش قدم باندے تگو کو یاد ساتے دغه کابیر وینو سره با بی وفایی نه کوي زما استاد شیخ حسن جان صاحب په خپل سینه ګولای او خړلې ما او ته درس کې خپل وینه په خودلا بچو زما د دې وینې حفاظت وکوي ما استاد اکابر خپل وینه په خودلې ما او ته دا نن چې ما او ته پټکه بسرو حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیه دغه کړای او دغه سلسله یو کړای دا ما او ته بدلتا اسم کو دې اکابر پټکی من نخ کتا کو انشاءاللہ کو وقت را لے ما او تا تر دین اسلام دا پارا چھ سرور کا کو وقت را لے مال ورکو کو وقت را لے چھ اولاد ورکو با انشاءاللہ دنیای کفر نن ملا ختمے دنیای کفر نن پٹکے ختمے دنیای کفر مدرسہ ختمے دنیای کفر مسجد درانی دنیای کفر طالب ختمے دنیای کفر لگیر قرآن ختمی دنیای کفر دا حدیث کتابون ختمی ما او تاجر ریزن اللہ شو انشاءاللہ کسب مدرسہ قائمو انشاءاللہ دا پٹکی حفاظت بکو انشاءاللہ گری حفاظت بکو انشاءاللہ دا سنت و پرچار بکو انشاءاللہ زمائی عزت مند یوازی دا سننا پخپل سے عود لے گئے دی اخپل مشران و توخے شعال انشاءاللہ دوار اللہ سنو جب کے پخپل سین عود لے گئے دی اکابر لڈان ورکے چھ انشاءاللہ من تاسو سرائیو دا خپل مرگر ٹھول تا درخواست کو مود لے گئے پخپل سے عود لے گئے دی علماء توخے چاہو من تاسو سرائیو کفر میواچنی وی مولانا چانن خوخ مدرسہ لوانی وی مولانا چانن خوخ پٹکے چانن خوخ تاسو لتا پوش کوما مولام خوخ تے کو خوخم ندے مدرسم خوخر کو خوخم ندا گرم خوخر کو خوخم ندا پٹکے خوخ تے کو خوخ ندے نن انشاءاللہ دا ستاسو لاسو چتول ستاسو لو دریدل دا تمام دنیا اینے من ورطوئی ستمگرہ واورا متکبرہ واورا جابرہ واورا مغرورہ واورا ظالمت تو ظلم کوا جابرہ تو جبر کوا ستمگرہ تو ستم کوا جبر چنا تو جبر کوا مغرورہ تو غرور کوا من بر محمد رسول اللہ دا ناموس نارم اچھتو من با انشاءاللہ دا مدرسی خدمتم کو دا گیرو دا پٹ کی حفاظت پم کو انشاءاللہ دا خپل اسلاف نقش قدم بزو دا خپل اسلاف استرگی با انشاءاللہ اچھتی بساتو انشاءاللہ وما علی